پښتو ژبه چې دا د ویونکو د شمیرې په لحاظ باندې په غټو ژبو کې شمار ده، ځکه چې 8 کروڑه خلک پښتو ژبه وایي. دا ډیره پخوانۍ، ډیره زړه، ډیره کوټلې او ډیره ښاغلې ژبه ده. پښتو ژبه چې دا هم دغسې اهم ده څنګه چې نورې مورنۍ ژبې دي. خو زمونږ افسوس دا ده چې په پاکستان کې ډیرو خلکو ته دا هم پته نشته چې د مورنۍ ژبې څومره اهمیت دی. چین، جاپان، جرمني، فرانس، یورپ، امریکې ترقي په دې وجه کړې ده چې د هغوی بچي په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصلوي. د ټول اول خو ګام ټي وي ته ډېر احترام چې هغه د خپلې ژبې او د خپل کلتور د ودې دپاره کار کوي، لګیا دی. پښتو ژبه چې دا د ویونکو د شمیرې په لحاظ باندې په غټو ژبو کې شمار ده، ځکه چې 8 کروڑه خلک پښتو ژبه وایي او هغه په افغانستان کې دي، په پاکستان کې دي، د هغې نه علاوه په یورپي هیوادونو، ګڼو هیوادونو کې دي، د هغې نه پس په عربي هیوادونو کې دي. نو پښتانه چې دي هغه د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خواره دي او د دوی ژبه چې دا ډیره پخوانۍ، ډیره زړه، ډیره کوټلې او ډیره ښاغلې ژبه ده. وجه دا ده چې په دې ژبه کې ټیکنیکل، پروفیشنل، ووکیشنل او هر رنګه تعلیم ویلی کیږي، لګیا دی. نو که تاسو خیال کړئ په افغانستان کې دغه کار د ډېرې مودې نه را روان دی او پښتو ژبه چې دا هم دغسې اهم ده څنګه چې نورې مورنۍ ژبې دي. خو زمونږ افسوس دا دی چې په پاکستان کې ډېرو خلکو ته دا هم پته نشته چې د مورنۍ ژبې څومره اهمیت دی. چین، جاپان، جرمني، فرانس، یورپ، امریکې ترقي په دې وجه کړې ده چې د هغوی بچي په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصلوي. زمونږ بچي د انګریزي هم وایي، زمونږ بچي د اردو هم وایي، عربي دې هم زده کړي، فارسي دې هم زده کړي، ان تر دې چې چاینیز دې هم زده کړي، خو خپله ژبه دې نه هېروي، ځکه چې تعلیم په خپله ژبه کې ډېر لازم دی. د هغې سره سره چې کله بني ادم پردی ژبه وایي نو هغه پردي روایات وایي، پردی تاریخ وایي، پردي اقدار وایي، پردي اتلان وایي، پردی مذهب وایي. نو د دې وجې نه پښتنو له پکار دي چې په خپله ژبه کې تعلیم حاصل کړي، نو ټول به خپل هر څه وایي. دا خو شکر دی چې د اردو والا مذهب چې دی هغه اسلام دی، که نه اوس به مونږ د اسلام نم نو خبر. نو د دې وجې نه پکار دا ده چې مونږ په خپله مورنۍ ژبه کې تعلیم حاصل کړو او د خپلې ژبې او د خپل ثقافت د ودې او پرمختګ دپاره په شریکه په سوشل میډیا هم کار وکړو، په قلم هم کار وکړو او په ژبه باندې هم دغه پیغام ټولو پښتنو ته ورسو چې پښتو به وایو، پښتو به لولو، پښتو به لیکو او پښتو به کوو.